د ادم د نظر تول دی، که دا تور دی که دا سپین. د ادم د ژبې خیال دی، دا سپلمی ونګبین. دا آواز زما د ګوتو پوست مړوند ننګي مهین. دا زما د ځیګر لوبې ګلندام او شیرین. دا زما خدای جوړ کړی د اوبو شراب رنګین. چا له بحر د شرابو یو قطره ده د زمزم. چا له بحر د زمزم دی یو غمګین ماښام د غم. چاته وړوکې سپینه شمع د سپوږمۍ نمره روښانه. څوک پیغام د جبریل واوري د سرو شونډو د جانانه. چاته سور په وینو تاج شو، چاته تور په تیرو تخت. چا په سر د صلیب ولید، چا په سور ریښمین بالښت. د موسی په شان څوک سهی کړي په مړ بت کې مخ د یار. څوک ترې جوړه ویر جړا کړي، څوک ترې حسن او خمار. څوک د ګل د ماشوم مخه د اشنا شونډې کړي جوړې. چا پخوا د نرګس وموند، چا ازغو کې د کروړې. خوش نصیبه څوک ولاړه په خندا غېږې د یاره. چا د ناوې د جوړې نه کفن وشله و دلدار له. ربه ربه زما ربه لیونی شوم په فکرونو. څنګه خور قهر او غضب کړم په سپرلي او سرو ګلونو. څنګه ستا د نور او خیشت نه بدرنګي تیاره چاپېره. د خندا د سپین سبا نه تور ماښام او لحد جوړ کړم. د انسان د مایوسۍ نه سر سرور د ابد جوړ کړم. د فقیر د تلوسو نه د بادشاه خمار کړم جوړ. د دوزخ د اور او زور نه د ښایست سینګار کړم جوړ. څنګه ومنم تا جوړ که دا جهان او اسمان دیله. چې خیام روان په زور کړې طوافونو د کعبې له. د مستۍ دا دومره ډک زړه بس پیدا و وسوسې له. جوړ د حسن یارانه کړه د جزا سزا قصې له. تا کړه جوړ د خپل ښایست نه یو حسین یو نازنین. ستا د ښکته بڼو سیوری هر ماښام پوست او رنګین. تا خندل چې د ګلاب رنګ د لولکې وزر یوړه. ستا په لاس خیام په جام کې بی خودي او دلبر یوړه. څنګه غم غني له ورکړم د قیامت او حسابونو. کرکه زړه کې د بلبلې د سپرلي او د ګلونو. څنګه شال د وینځي خور کړم د لیلا په سپین جبین. د حبشي د عشق لیواله ښاپیری کړم د ماچین. څنګه لاس کې محبوباله خنجر ورکړم د غماز. څنګه د ویرې کوي کې ډوب کم د مینو سترګو راز. څنګه جهان د حسن ډوب کم په یو ساز کې د تیرو کې. او د شمې رڼا څنګه کړم بدله په ایرو کې. ربه ربه زما ربه لیونی شوم په فکرونو. څنګه خور قهر و غضب کړم په سپرلي او سرو ګلونو.